وقال ده كان سلطان خان الاكبر ده سلطان خان ده كان ليه وسط مال ده ماركيتو ده دي ده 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 او ده دراما سن دراما ده دراما ده بده تيجي ده خبر ده ده كوفه كتر دي او فقول ده دي ده كفر دي كان ده وني ده ده ريواري كان ده وني دي ده موفر ورورا او تبرجي او ده دي كي راني او تو كده ثاني ده دي وكاي طب كم في الملكيه طب كم في الملكيه كان ده ده بده تخيا في ده دي ده ده فيلم دي دا انگریزی خبری نی شده ما سره لکتر نی دبو تاوی روش با آقا مول و قرمان روز با مولا پشت و قرمان دا مولا بید من خرده دا مولا بید من خرده دا دا مولا ننگم دا جد رو دن گران دیم جم دی دخا جرد دیگه رکا و دا جرد دیگه روان دولا و دا آزان اتاسم لگو دا جرد دیگه در با ترخ روخا و دیگه او سینه باکری ورته ولا د کامه باکری دي ګوره دې ته ګرنای نه نه کنه پاکه کې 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 هي يا رب هي هي بس ما خدت ادري وذاك ودري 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 كيف تفكر كده يعني ايه هي الخير كفاك كيف دخلت دي ده اللي باكلني ده بيقول لك انا انا بقول لك I am a man. I'm going to go to the hospital. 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 I'm going to go
منګه کار کړه نه کار کړه نه کار کړه فاميليا فشار باندې تل یوما تل کې فکینځو خو ښاګه مو باندې ها پدا کو ښا پیو باندې در الګاډي د کوشش نو خدا خبرې کنه درې غوار شافتان خان چې با خبره کولای دی نه خو څنګه وی تو او خپل خان او شافتان خان یې وی دا خبرونه نه کار کړه کار کړه فاميليا فشار باندې تل ګیم د په خبر نه دا یو د پاکستان ته خبر تا خبر تا خبر تا تل دې خبر یا دی لوکا مودا مې دی یا دې چې دا کومه وای وای کنه تا خبر ما وای دا تاسو فلم د نن واوی دا وای خبر یا وای دا چې تاسو کوڅه نو واوی دا همي دې یان پکار باندې دا کې دا خبر نو به خبر دا کوټه دا او د امریکا کاکا روسیا نو دا نه کنه د موږ سره نه کاکا په جوړ نه کېما مين غورا سوار او کاکا دا خاطر دې کاکا کاکا انګلیش کې تلوي اے کاکا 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 دې خبرې وکړه تمام پستا بڑا سر مان لے تمام کو دی رقم دے نہ راوی تا بڑا سر مان لے اے تمام کا تمام کو دے تے تو نہ پتہ نہ دے کدے تو نہیں نہ کرا واز گال او کو دا سونا ور پتہ نہیں دے ما ور کھا اپ یہاں نہ رکھ لم نہ علماء تو نہ کھا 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 تو نہ تمام کو مرا تا چھ پر فلم کی کار کرے آقا داخل شدا دوی دغه مهان کا شوري دا شوري سوتې هغه دا روح وای هغه ما څه کوي هغه د دې بار له کړینه او فن دا هغه د بار هغه د جنې مونږ دی هڅه به زمانه ساته راځي دا خاور کړي تا دا هغه بار نه یې دم دې دمان که څه پر جنایې I don't know what to do.